अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आलिया मरवत। प्रोग्राम शाराए अमन में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। नाजरीन, इस वक्त हम जो है जमरोद में मौजूद हैं और यहाँ से चंद फासले पर जो है तुरखम बार्डर भी है। तुरखम बार्डर का नाम सुनकर आप लोग का अंदाज़ा हुआ होगा कि हम यहाँ पे किस मकसद के लिए आए हुए हैं। नाजरीन, पाकिस्तान से जो है पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से जो है अफ़गान शहरियों को निकालने का सिलसिला जो है वो जारी है, लेकिन जो वो यहाँ सब अफ़गान शहरी जो है वो जमरोद से आकर तुरखम बार्डर के ज़रिए जो है वो अफ़गानिस्तान पहुँचते हैं। यहाँ पर अगर हम पाकिस्तान की पॉलिसी की बात करें तो वो पॉलिसी अपनी जगह ठीक है, लेकिन इन लोगों का जो तरीक़ाकार है वो निहायत ही गैर इंसानी और नाकिस है, क्योंकि यहाँ पर जो फैमिलीज़ आई हुई हैं, यहाँ पर जो अफ़गान शहरी आई हुए हैं, उन लोगों को ना वो सहूलियात मुयसर है। यहाँ पर वो ख़वातीन और बच्चे बच्चियाँ भी हैं, बुज़ुर्ग भी हैं, लेकिन उन लोगों को वो सहूलियात नहीं मुयसर। अगर हम दो तरफ़ा बात करें, अगर हुकूमत सूबाई हुकूमत की बात करें या पाकिस्तानी हुकूमत की बात करें तो वो अपने दफातर में बैठे हुए हैं, और अफ़गान हुकूमत की अगर हम बात करें तो वो भी खामोश तमाशाई बैठे हुए हैं। और यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा मसला अगर हो रहा है तो वो यहाँ के अफ़गान जो आम लोग हैं उनको हो रहा है, क्योंकि वो ना इधर के रहे हैं ना उधर के रहे हैं। यहाँ पर मेरे साथ हमेशा की तरह खैबर न्यूज़ के ब्यूरो चीफ और सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद वसीम साहब भी मौजूद है, तो उनसे भी बात करें। वसीम साहब, आप अंदर गए हो और अभी आपने क्या सिचुएशन देखी? आलिया, एक तो ये है कि जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से लोगों को निकाला जा रहा है, अफ़गानों को, तो अभी तुरखम बार्डर बंद है, तो ज़ाहिर है उनको इसी होल्डिंग सेंटर के अंदर रखा गया है। लेकिन इसी होल्डिंग सेंटर में भी जो फैमिलीज़ मतलब जितनी गुंजाइश थी वो यहाँ पर रखी गई हैं। बाकी और भी फैमिलीज़ हैं जो इस सड़क पे आगे जाके वो उनका जो है सारा सामान और ये गाड़ियों के अंदर लोडेड पड़ा है, और उन लोगों ने सड़क के किनारे अपने लिए भी बंदोबस्त किया है। बंदोबस्त क्या होगा, लेकिन बस सिर्फ वो सड़क गाड़ियों से उतर के नीचे बस वो उन्होंने रहना शुरू कर दिया है। तो ये है कि अभी जो होल्डिंग सेंटर है उनके अंदर तो ज़ाहिर है हमें बताया गया है कि इसमें मेडिकल कैंप भी लगा दिया गया है, एक टाइम का खाना भी दिया जा रहा है, ये TMA की गाड़ी है, ये पानी शानी वगैरह वो भी दे रही है। लेकिन ये है कि इनके लिए तो फिर भी थोड़ा बहुत गुंजाइश है। अब वो लोग जो आगे जाके सड़क के किनारे रह रहे हैं तो वो तो बिल्कुल बेसर सामानी की सूरत में वो पड़े हैं। हाँ, मेन मकसद जो हमारा है वो यही है कि ये लोग जो 40-45 साल की वो जो यादें यहाँ से लेके जा रहे हैं, वो इन चंद दिनों में या 2 हफ्तों में उनको ख़राब ना किया जाए। उनको जिस तरीके से वापस भेजा जा रहा है, इसको थोड़ा सा मतलब देख के बजाय इसके कि हमने जो मेहमान नवाजी की है इनकी 40 साल मतलब 4 अशरों की, तो अब 2 हफ्तों में इसको ज़ाया ना करें। तो ये वो जो यादें हैं, जो मीठी यादें हैं, जो अच्छी यादें हैं, उनको तल्ख ना बनाए। वसीम साहब, क्या इरादा है कि हम अंदर चल के लोगों के साथ बात ना करें इस हवाले से? बिल्कुल अंदर जी जाएंगे जी और इनसे बात भी करेंगे। ओके ओके। तो संग मशरख है कई जोड़ तकड़ा ठीक ठाक। कहाँ से आए हैं? आसे मंडी पालिया मंडी जिला। अच्छा, तो अफगानिस्तान जाना है? जाना है बिल्कुल। कितने दिन हो गए हैं यहाँ पे? इधर तकरीबन 18 दिन के हो गए हैं कि यहाँ पर रुके हुए हो? जी आए बिल्कुल। अच्छा, और अफगानिस्तान में किस जगह जा रहे हैं? कुंदूज जा रहे हैं जी हाँ। तो यहाँ पे कितना टाइम गुजारा है? तकरीबन 20 दिन हो गए। नहीं, यहाँ पे नहीं, पाकिस्तान में। पाकिस्तान तकरीबन 42 साल हो गए। 42 साल हो गए हैं कि आप यहाँ पे रह रहे थे। तो क्या यादें लेके जा रहे हैं आवाम की जानिब से यहाँ पर पाकिस्तान में? आपको जो अच्छे सलूक की थे, माड़े को नहीं कीते, अरे शुक्रिया बड़ी बड़ी अदा करनी है उन्होंने, बड़ी सलूक सारे नाल बड़े अच्छे की थे अभी तक। इंसान ये ख्वाहिश है कि सारे रास्ता खोल जावे। हाँ, यानी ये है कि आप लोग जाना चाह रहे हैं, लेकिन सिर्फ ये है कि बॉर्डर खोल दें कि हम आसानी से जा सकें। आयशा बस। अच्छा, और यहाँ पे मतलब आपके पास फैमिलीज भी हैं? तो भी है, बीमार भी साथ भी है, सब बच्चे छोटे छोटे बच्चे भी साथ है। तो अब जहाँ पे आपने इतनी मतलब 45 साल या 40 साल गुजारे हैं, वहाँ पे तो आपकी मतलब कोई प्यारे भी दफन होंगे उधर ही बड़े थोड़े टाइम पास किए थे। अल्लाह ताला ने जिंदगी नसीब करे, बड़े अच्छे टाइम गुजारे। ऐसा मैंने सुना है कि जब अफगानी जा रहे हैं तो मकामी लोग जो है ना वो रो दो के उनको रुखसत कर रहे होते हैं। इंज गाल है, बिल्कुल इंज गाल है।
سارے اپنی کبڈی روندے پہ کہ تسی کیوں جانے خان صاحب اسی انہوں نے بڑی شکریہ ادا کرتے انہوں جی ہاں ٹھیک ٹھیک شکریہ تھینک یو سو مچ. ہم ویسے بہت سارے لوگ سلوک کیتے ماڑا کو نہیں کیتے سر ابھی تک اس انہوں کو بڑی راضی خوش ہے. جی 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 ہاں باقی باتیں جو ہیں وہ حکومتی سطح پر ہوتی ہیں. ایک ریاست کا دوسری ریاست کے اوپر مطلب وہ تعلقات جو ہے نا وہ جب خراب ہو تو ظاہر ہے اس کا امپیکٹ پھر عام لوگوں کے اوپر بھی پڑتا ہے. لیکن جو اچھی اور مثبت بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ لوگ جب یہاں سے وہ یادیں جو لے کے جاتے ہیں تو ظاہر ہے وہ ان جو مقامی پاکستانی ہیں ان کا وہ پیار اور محبت وہ اس بھری یادیں جو ہے نا وہ ساتھ لے کے جاتے ہیں. کہاں کے ہیں آپ؟ یار میں پشتو اردو نہ جانتے کہ پشتو میں بولے میں خیر یہ بھی ٹھیک ہے چلے گا. میرے والا چلتا ہے تو آپ والا بھی چلے گا. ہاں تو کہاں پر رہ رہے تھے یہاں پر؟ منگ چترال کی پاتې کېدو چترال کې شپږ څلوېښت کاله منګ هلته پاتې شوي وو او نن 19مه ورځ ده چې منګ هغې نه راغلي یو دلته لاره بنده ده. دواړو حکومتونو نه ما خواهش کوو چې دا زر ته زره دا خلک اخوا شي فکر ته اخوا واړئ او دا ماشومانان وګوره اخوا ته لاړ شه هلته زنانه دي ماشومانان دي ټول مریضان دي. منګ دواړو حکومتونو نه دا خواهش کوو چې وروره لاره دې ازاده کړي منګ دې اخوا واړو. بابا جی کہہ رہے ہیں کہ میں چترال میں رہتا تھا یہاں پر پاکستان میں اور ان کا بس ایک ہی مطالبہ ہے اور وہ دونوں حکومتوں سے ہے یعنی ادھر افغانستان کی جو طالبان حکومت ہے ان سے بھی اور حکومت پاکستان سے بھی کہ کم از کم ہمارے لیے راستہ کھول دیں یا تھوڑا سا کیٹیگرائز کر لیں اس چیز کو. جب ہم واپس جا رہے ہیں تو ہمیں واپس جانے دیا جائے کیونکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر جو ہم رہ رہے ہیں اب ظاہر ہے گھر جیسی سہولیات تو ہے نہیں تو بچے بھی ہیں بوڑھے بھی ہیں بیمار بھی ہیں تو یہ مشر کہاں سے ادھر پاکستان میں کس جگہ پر تھے؟ میں اب پنڈی میں تھا. پنڈی میں رہ رہے تھے جی. تو کتنا ٹائم گزارا ہے پنڈی؟ 45 سال ہمارا گزر گیا ہے پنڈی میں. آپ نے جی پنڈی میں کس علاقے میں؟ ٹینج باٹا باٹا بالکل گیا ہوں. ہاں اس جگہ سے ہم آئے. اچھا تو ابھی تو آپ جا رہے ہیں ظاہر ہے یہ جو دن یہاں پہ گزرے ہیں وہ اتنے باسہولت نہیں تھے یعنی زیادہ سہولیات نہیں تھے لیکن جو 40-45 سال کا عرصہ گزرا ہے آپ لوگوں کا وہ کس طرح تھا؟ پاکستان کے لوگوں کے ساتھ آپ کا کیسا ان کا رویہ آپ کے ساتھ کیسا تھا؟ پاکستان کا رویہ بہت اچھا تھا ہمارا ساتھ بہن بھائی کی طرح رہ رہا تھا. ابھی جس ویلے ہم نے ادھر سے آ رہے تھے کنکر عورت اور مرد سر رونا پڑا سب رو رہے تھے کہتے کیا اس طرح نہیں ہو سکتے حکومت کے ساتھ کون مقابلہ نہیں کر سکتے حکومت کا کام ہے اسی لیے آ گیا ہو. ٹھیک ٹھیک. افغانستان میں کس کہاں پر جانا ہے؟ ہم جانے لغمان. لغمان. جی لغمان ولایت. لغمان ولایت میں. جی تو ادھر آپ کا کیا ہے مطلب وہاں پہ جا کے پھر زیرو سے شروع کریں گے؟ زیرو شروع کرے گا سر. اس طرح ہے کہ زیرو سے شروع کرے گا آگے سے پڑھتا جا رہا ہے دیکھو کہ کیا جاؤ ہمارا نصیب میں ہے وہ مل جائے گا نہیں ملے گا اس طرح حساب ہے. جی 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 ٹھیک ٹھیک. اب میں تو یہ نہیں پوچھ سکتا بار بار میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہاں پہ جو سہولیات تو ظاہر ہے میں سہولیات بھی نہیں کہہ سکتا لیکن بنیادی ضروریات جو ہیں یہ ان کو کم از کم مہیا کرنی چاہیے. اب ظاہر ہے بچے بھی ہیں بوڑھے بھی ہیں بیمار بھی ہیں. یہاں پر ایک میڈیکل کیمپ قائم ہے اس کا بھی ہم وزٹ کریں گے لیکن باقی جو ہے اس چھت کے نیچے بہت ساری فیملیز خاندان رہ رہے ہیں اس میں مچھر وغیرہ اس کی بھی شکایت آتی ہے. تو ایک یہی ہمارا ریکویسٹ ہے کہ کم از کم ان لوگوں کی تکالیف کو دیکھ کے ان کو تھوڑا سا اس طرح ہو سکتا ہے کہ بارڈر میں صرف ان کو اجازت دی جائے کہ بھائی یہ لوگ جو ہیں یہ مختلف صوبوں سے پاکستان کے مختلف علاقوں سے یہ آئے ہیں اور یہ یہاں پہ ہولڈنگ پہ رکھا گیا ہے ان کے پوری خاندانوں کو تو کم از کم ان کو جانے دیا جائے. یہ لوگ ویسے بھی تہیا کر چکے ہیں کہ ہم جا رہے ہیں. ان کے باقی سامان وغیرہ وہ بھی گاڑیوں کے اوپر ہے پڑا ہوا ہے تو باقی لوگوں کے ساتھ بھی بات کریں گے. جی جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. پاکستان میں کہاں پر رہ رہے تھے؟ میں چترال میں رہ رہا تھا. چترال میں. اور ابھی افغانستان میں کس صوبے جانا ہے؟ بدخشان کشم. بدخشان جانا ہے. تو
कितना टाइम गुजरा है आपका? तो मेरा ख्याल है पैदाइश भी इधर चतराल का हुई। हाँ, मेरा पैदाइश चतराल में हुआ है। वालिद से बहुत छोटा था, तकरीबन 16 साल का था, वो वतन से आया था। तो चतराल से यहाँ पहुँचते पहुँचते कुछ ये पैसे वगैरह ये, और दूसरी बात जो सोशल मीडिया के ऊपर बड़ा लोग फैला रहे हैं कि अफगानियों से सामान लोगों ने सस्ते दामों लिया है, इस तरह कुछ तजुर्बा हुआ है आप लोगों का? वहाँ से जब हम आ रहे थे तो लोग सामान ले रहे थे सस्ते दामों। कुछ लोग ऐसे थे सस्ते दाम खरीद रहे थे। बाकी रास्ते में हम अच्छे आए हैं। अभी यहाँ बहुत परेशानी है हमें। कितने दिन हो गए हैं इसी होल्डिंग से? तकरीबन 19वां दिन है। अच्छा। लिहाजा मेरे दोनों मकामात से, दोनों हुक्मरानों से, साहिब इख्तियार से मेरा मुतालबा है कि हमें रिहा करके हमें अपने वतन वापस हो जाएं, चले जाएं और बॉर्डर क्रॉस करके बॉर्डर हमारे लिए खोल दे। बाकी अगर तजारत की गाड़ियों के लिए नहीं खोलते, उनकी अपनी पॉलिसी है, लेकिन हम यहाँ मजबूरी है। बच्चे बीमार हुए, बड़े बूढ़े वहाँ बीमार पड़े हैं, लोग बहुत तकलीफ है। मेरे गर्द गुबार आप खुद देख रहे हैं। मेरे छोटे छोटे बच्चों के सीने ख़राब हो गए, पेट ख़राब हो गए इनके। लिहाजा मेरा मुतालबा है कि हमें छोड़ दे। जैसे हमने 40-45 साल बहुत अच्छे गुजारे हैं, ऐसे नहीं जैसे हम पहले मुस्बत सोच से और मतलब यादें लेके जाते थे, खुशगवार यादें। बहुत अच्छी ज़िंदगी हमने यहाँ गुजारे हैं। लिहाजा आखिर में हम मनफी सोच न लेकर चले जाए। हाँ, हमारे प्रोग्राम का बुनियादी मकसद भी यही है कि 40-45 एक पूरा साल जो है ना, ये एक उम्र होती है। तो अब जाहिर है चंद दिनों में इन यादों को तल्ख ना बनाई जाए। हमारी भी यही रिक्वेस्ट है अपनी हुकूमत से भी, अफ़गानिस्तान की हुकूमत से भी, कि इन लोगों के हाल पर रहम किया जाए। आपने तो ये भी देखा होगा पिछले दिनों बॉर्डर पर कुछ जो हुआ था, जंग वगैरह। जंग यहाँ सुना था हमने, लेकिन मैं ये तजवीज़ देना चाहता हूँ, अगर कोई हमारे हुक्मरान सुनना चाहता है तो, कि ये जंग न अफ़गानिस्तान के मफाद में है और न पाकिस्तान में और न इस्लाम के मफाद में। लिहाजा मेरे दोनों तरफ हुक्मरानों से तहम्मुल का दरख्वास्त है। दोनों साइड से उन्हीं दिनों में हमने देखा था मीडिया पर कि हमारे इतने शहीद हो गए। ये इस साइड वाले भी क्लेम कर रहे थे कि हमारे शहीद हो गए, और उस साइड वाले भी, दोनों मुसलमान है। और हमारे मतलब लेकिन ये है कि बस जंग है और ख़त्म नहीं हो रही। मुझे दरख्वास्त ये है कि ये जंग बंद होनी चाहिए, ये किसी की भी मफाद में नहीं। किधर से हो? सर मैं मियाँ वाली से हूँ। मियाँ वाली से नहीं हो, अफगानिस्तान से हो? मैं मियाँ वाली से हूँ, लेकिन हूँ अफगानिस्तान का। अच्छा। मेरी पैदाइश वहाँ पर है। मियाँ वाली में आपने मतलब सारा टाइम गुजारा है? जी सर, मैंने सारी ज़िंदगी वहाँ पर गुजारी। वैसे मैं आपसे पूछ लूँ कि मियाँ वाली की कौन सी यादें आप सरहद पार लेके जा रहे हैं? सर मेरी पैदाइश वहाँ पर है, मेरा बचपन वहाँ से गुजरा, मेरे दोस्त और मेरे जितने भी अकारब और अजीज़ थे वहीं पर थे। और ये सारी यादें मैं लेके जा रहा हूँ अपने साथ, जिनके साथ हमने वक्त गुजारा, अच्छा और बुरा जितना भी वक्त हमने गुजारा वो सब लेके साथ जा रहे हैं। लेकिन सर यहाँ पे आकर फंसे हुए हम, और हम चाहते हैं कि यहाँ से यार हमें बखैरियत से ना निकाला जाए। कितने दिन हो गए हैं इसी होल्डिंग सेंटर? सर यहाँ पर आज 16वां दिन है मेरा। 16वां दिन? जी सर। अच्छा, और फैमिली भी साथ? फैमिली भी है, बूढ़े भी हैं, बच्चे भी हैं, और यहाँ पर ऐसे लोग भी हैं जो फीमेल है, वो उम्मीदवार भी हैं। तो हमारी रिक्वेस्ट है सर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से कि वो हम पर तरस खाएं और हमें जाने दिया जाए। ये ऐसा है कि जितनी ज़िंदगी हमने यहाँ पे गुजारी, और आखिर में ये ऐसा ये जो हमारे साथ हो रहा है ना, ये किसी जेल से कम नहीं है। और ये जेल में रखा हमारे यहाँ पर जो जितनी हमारी यादें हैं ना सर, उस पर असर पड़ रहा है। हाँ, हम नहीं चाहते हमारे भाई हैं पाकिस्तानी। अफगानिस्तान में किस साइड पे जा रहे हो, किस सूबे में? सर मैं कुंदूज जा रहा हूँ। कुंदूज जा रहे हो? जी सर। अच्छा, तो कुछ सोचा है कुंदूज में अभी यहाँ से जाके? अभी तो मेरा ख्याल है कि सरहद पार भी आपको कैंप में रहना पड़ेगा। जी सर, वो तो है। जब भी कुंदूज जाएंगे वहाँ पर घर भी नहीं है, कारोबार भी नहीं है, बस यहाँ पर जो कुछ पढ़ा लिखा शायद वहाँ पे इस्तेमाल के लिए कारआमद आ जाए, तो इंशाल्लाह इस्तेमाल करेंगे वहाँ पे। यहाँ पर हमने खिदमत की, मैं एग्रीकल्चर में काम किया करता था। अच्छा। जी सर।
اور اس کے بعد اگر ممکن ہوا تو انشاءاللہ وہاں پہ جائیں گے، اسی کو مزید جاری رکھیں گے. پاکستان میں تو کھیت بھی زمین بھی بہت ہے پانی بھی بہت ہے تو ظاہر ہے اس میں میرا خیال ہے آپ کا تجربہ کام آئے گا. انشاءاللہ ضرور کام آئے گا. صحیح. اور وہاں کا ماحول آب و ہوا بھی ایسا ہے تربوز اور خربوز سے لے کے انگور اور انار تک سیب تک. وہاں پہ ہم سب کچھ کام کریں گے، کھیتی کریں گے، اور وہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کے ساتھ تجارت کریں. آپ ہمیں مال دیں، ہم آپ کو مال دیں گے انشاءاللہ. جی ناظرین، جس طرح بھائی کا نام کیا ہے؟ سید غلام بھائی نے جو بتا دیا کہ ہم بہت اچھی یادیں لے کے جا رہے ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں پڑھا ہوں یہاں پہ کچھ سیکھا ہوں، اسی تجربے کو لے کر میں اپنے ملک میں کچھ کرنا چاہتا ہوں. یہی وہ اصل جو ہے جو جذبہ ہے. اس کے ساتھ اگر یہ لوگ جائیں گے، لیکن یہ چند دنوں کی تکالیف کی وجہ سے جو بھی میرا خیال ہے کہ ان تکالیف کو دور کیا جا سکتا ہے، اور یہی ہمارے اس پروگرام کا مقصد بھی ہے کہ ان کی تکالیف کو ہائی لائٹ کر کے حکام کے سامنے رکھیں کہ بھائی ان کو یہ تھوڑا سا یہ جو ضروریات ہیں ان کو وہ دے دیں. تو ظاہر ہے وہ جو یادیں یہاں سے 40 سال پر محیط یادیں لے کے جا رہے ہیں تو وہ تلخ نہ بنائے جائیں چند دنوں کے تجربے سے. پروگرام میں وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد حاضر ہوں گے. جی ناظرین، پروگرام شاہراہ امن میں خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. شاہراہ امن اس دفعہ ہم کر رہے ہیں جمرود میں. ایک ہولڈنگ سنٹر ہے. یہاں پہ فیملیز پاکستان کے مختلف حصوں سے آئی ہیں، اور یہ اس انتظار میں ہے کہ کب ہم سرحد پار جائیں گے افغانستان، اپنے ملک، کیونکہ ابھی جو طورخم بارڈر ہے یہ یہاں سے کوئی 70-80 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اور وہاں پہ ان کو جانے نہیں دیا جا رہا چونکہ سرحد بند ہے. ان لوگوں کے ساتھ بات کرتے ہیں کہ یہ پاکستان کے کس علاقوں سے آئے ہیں، کن علاقوں سے آئے ہیں، اور یہ یادیں جو ہیں اب ظاہر ہے ابھی یہ مشکل میں ہے. تو ہم کہہ رہے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ 40 45 50 سال کی جو وہ یادیں لے کے جا رہے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ چند دنوں کی مشکلات ان کو متاثر کرے. ایک بھائی ہے ہمارے ساتھ، ان سے بات کرتے ہیں. پاکستان میں کس جگہ پر آپ رہ رہے تھے؟ منڈی باؤدین میں. منڈی باؤدین میں. میں. اچھا، تو کتنا عرصہ رہے ہیں آپ ادھر؟ میرا پیدائش کے ادھر ہوا ہے، تو میرے سے بڑا بھائی اس کا بھی پیدائش ادھر ہوا ہے. تقریباً 43 سال ہو گیا ادھر رہ رہے ہیں. اور اسی منڈی باؤدین میں آپ رہ رہے تھے؟ اسی منڈی باؤدین میں ایسے رہ رہے تھے. بڑا بھی ادھر ہو گیا، میرا شادی ہو گیا. چھوٹا بھائی یہ ساتھ بیٹھا ہے، اس کی بھی شادی ادھر، اس کے بھی بچے، فیملی ادھر بن گیا. تو جس ٹائم ادھر سے آیا تو بڑا افسوس ہم کو آیا تھا. ساتھ جڑا رہ رہا تھا بندے، اس کو بھی بہت افسوس ہوا ہے. لیکن گورنمنٹ کا کام ہے، صرف سانو یہ مطالبہ ہے گورنمنٹ سے، تو شہباز شریف صاحب سے، آرمی چیف صاحب سے، باقی جڑا نا سہیل اپریدی صاحب سے، کہ بارڈر کھول جائے، ہم چلا جائے. 15-20 دہاڑے ہو گیا ہم جس ٹائم نکلے اپنا گھر سے، تو گھر بارہ سے مکمل سامان چھوڑ کے آدھا قیمت پہ سامان بیچے. تو ہر بندہ جڑا مجبوری سے فائدہ اٹھا رہا تھا. ویسے یہ بات بالکل مطلب آپ نے مطلب اس کا وہ کیا ہے، خود دیکھا ہے کہ یہ لوگوں نے آپ سے آدھی قیمت پر چیزیں اور سامان لیے ہیں؟ ہم نے خود بیچا ہے، فریج وغیرہ بیچا ہے، سیب انواری بیچا ہے، اپنا مکان بیچا ہے. مکان 1 کروڑ روپے کا پہلے لگا تھا تقریباً سال پہلے، ابھی 50-40 کا مانگ رہا ہے. پیسے بھی ابھی نقد نہیں دے رہا، مہینے بعد دے گا. تو اس طرح جڑا نا کام چل رہا ہے سارا مکمل. سارے نال جڑا رکشے بیچ چڑھا آدھا قیمت پہ 2-3 لاکھ پر نقصان پہ بیچے رکشے 4 لاکھ دے. ساتھ میں اگر میں یہ پوچھوں کہ جو آپ کے وہاں پر دوست تھے یا جو پڑوسی تھے، ہم نے تو بہت سارے مناظر ایسے دیکھے ہیں کہ جب بھی کوئی افغانی بھائی جاتا تھا یا جاتا ہے تو وہ لوگ رو رو کے اس کو رخصت کرتے. اکثر دوست پڑوسی ان کے ساتھ ہم نے ملنے نہیں گیا، اس وجہ نہیں گیا، ہم کو خود افسوس آ رہا تھا. ابھی بھی کالے کردا ہے، کوئی ضرورت کردا ہے، ساڑھا واسے پیکج لگانا ہے، کوئی اور سہولت ایزی پیسے کرائے گا. بہت اچھا گزر گیا، بہت اچھا گزر گیا. 40 سال لگ گیا، 42 سال لگ گیا. بچے ادھر پڑھ رہا تھا، اچھا پڑھائی بھی مل رہا تھا، عرش مکمل. لیکن اینڈ میں جڑا نا سانو جڑا یہ ضلالت سانو نصیب ہو گیا. پتہ نہیں
ये मंडी बाउद्दीन से आप यहाँ पर पहुँचते मतलब कुछ रिश्वत वगैरह ये तो किसी ने मुतालिबा तो नहीं किया? रास्ते में पुलिस भी है, पोस्टें भी है? नहीं किसी ने रिश्वत का मुतालबा नहीं किया। उस टाइम साढ़े को लाया थे, सानू 2 दिन का टाइम दिया, 2 दिन उसके बाद फिर 1 दिन का टाइम दिया। गड्डी खड़ा था लेकिन हमने बड़ा जलालत नाल गड्डी अपना सामान लोड करवाया, तो कुछ आधा कमा सामान जड़ा ना हमने इस तरह छोड़ के गया। अब आपका सामान बाहर गाड़ियों में लोड पड़ा है? हम गाड़ी में लोड पड़ा है। और कितना टाइम हो गया है यहाँ पे आप लोग की जब आए हैं यहाँ पे? 10 दिन से ज्यादा हो गए? नहीं, हमारा 18 दिन हमारा उधर हो गया। 18वां दिन। जी 18वें दिन उधर हो गया। 3 दाड़े जब हमने उधर पंजाब से सिस्टम रहा था, रास्ते बंद था उधर मोटरवे पे जरा हमने गुजारा सड़क के ऊपर। तो उधर से उसके बाद जरा इधर से अटक के रास्ते में कुआट के रास्ते में इधर से आया, तो इधर से बड़ा परेशानी के साथ ड्राइवर का साथ जरा ना उसे कि मेरा कस्टम नहीं है उनके पास, तो हमने बड़ा तल्ली करवाया ड्राइवर को, मैं किस रास्ते पे जाओ तो यार किसी की दम पढ़ा लो, कितनी सहूलत है। ड्राइवर हमारा साथ वो सहूलत करवाया, उसने बोला चलो हम तुम्हारा पढ़ाएगा उधर तक। अच्छा, उधर अफगानिस्तान में किस सूबे में जा रहे हैं आप? अभी तो हमने देखा नहीं अफगानिस्तान, तो वो बड़ा भाई ने बताया, बोलेगा काबल जाएगा। अच्छा, अभी काबल जाएगा तो उधर ये भी है अब जिस तरह कुछ मुहाजिरीन, मेरा ख्याल है कि कोई 15 लाख तक ईरान भी गए हैं। वहाँ पे तो हम सुनते हैं कि लोग जो है ना वो किसी किस्म का उन्होंने ना कोई सीखा है, ना कुछ सबक तालीम वगैरह हासिल किया है। आप लोगों ने तो यहाँ पर कुछ न कुछ तजुर्बा तो हासिल किया होगा। हमने हासिल खुद नहीं करवाया, लेकिन साथ जड़ा बच्चे जड़ा ना, छोटे छोटे बच्चे जड़ा ना, वो जड़ा ना 6 जुमा 7 जुमा तक जड़ा नहीं मुकम्मल पढ़ा। हमने खुद जड़ा नहीं हासिल नहीं करवाया। हम खुद जड़ा ना छोटे जड़ा गुरबत में बड़ा हो गया। हाँ, जिस टाइम साढ़ा सहूलत का टाइम आ गया तो इस तरह मामला हो गया। बस किस्मत का काम है। ऐसे बस अपने किस्मत में जड़ा ना इसको जड़ा ना अफसोस कर सकता है। बाकी जड़ा ना अर्शा मुकम्मल सन तावन मिलता था, लेकिन गुरबत साढ़े खुलता। अभी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अर्श से सहूलत सन लग था, लेकिन इस टाइम जड़ा ना गवर्नमेंट जना बोलेगा चला जाओ, उन्हें बोला चलो ठीक है जाएगा, लेकिन अभी ये रास्ता खुल जाए तो हम पाकिस्तान से बड़ा शुक्रगुजार है। अच्छा टाइम इधर गुजारा है। उसके बाद जाने कि पीके में जिस टाइम आया इधर सन बहुत मोहब्बत शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह लबदा है। बाजार जाएगा जिधर भी जाएगा बहुत मोहब्बत लबदा है, खुशी इस जगह तो इसलिए भी बड़ा मोहब्बत लबदा है। तो हम इधर से भी शुक्रगुजार है, इधर से भी बड़ा शुक्रगुजार है। आप इसका छोटा भाई हैं? जी तो आपने पढ़ा है इस कुछ? नहीं, मैंने कुछ नहीं पढ़ा। क्या काम कर रहे थे आप? हम उधर कबाड़ का काम कर रहे थे जी। तो उधर अफगानिस्तान में ऐसे मौके देख रहे हैं कि आप वहाँ पे अपना काम जारी रख सकोगे? ये तो नहीं पता, ये अभी जब जाएगा फिर उधर देखेंगे, फिर मुतालबा होगा, फिर क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। तो उधर यानी अफगानिस्तान की साइड से भी मतलब कुछ अब जाहिर है इसमें हम किसी एक को तो नहीं कसूरवार ठहरा सकते, दोनों तरफ से वो है, बॉर्डर भी बंद है दोनों तरफ से। मतलब अगर एक मुल्क ने वो किया है, जारहियत किया है, तो दूसरे ने जवाब दिया है, तो जंगी हालात हैं। उसी साइड से भी कुछ तेज़ बयानात आते हैं और इसी साइड से भी कुछ तेज़ बयानात आते हैं। तो लेकिन सफ़र हो रहे हैं या जो मुतासिर हो रहे हैं वो आप और हमारे जैसे लोग हो रहे हैं। जी बिल्कुल, इन दोनों मुल्कों में जंग में कोई फ़ायदा नहीं है, लेकिन इन दोनों जंग में कोई हम सड़ रहे हैं, जलील हम हो रहे हैं। कम से कम हमारे लिए तो ये आप पाकिस्तान को निकाल रहे थे, ठीक है, तो एक दिन का टाइम भी नहीं दे रहा था। अभी इधर हम जलील बॉर्डर बंद किया है पाकिस्तान ने, और वो दूसरा अफगानिस्तान वो एक दो अब अपने बातों में आ नहीं रहे कि उन लोगों का मुतालबा सही हो जाए, और इधर हम जलील हो रहे हैं, अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। हम भी आप कहाँ से आए? हम भी मंडी बाउद्दीन से आए। अच्छा, उधर ही से, मतलब आप एक ही खानदान हो? जी हम एक खान। अच्छा, तो आपने कुछ पढ़ा लिखा है यहाँ पे? जी हमने पढ़ा है, 6 तक में पढ़ा हूँ। हाँ। तो अभी अफगानिस्तान देखा है आपने? अफगानिस्तान तो नहीं देखा है, फर्स्ट टाइम देख रहे हो? फर्स्ट टाइम जा रहे हैं। अच्छा, तो क्या सोच के जा रहे हो, क्या मतलब कुछ क्या यादें लेके जा रहे हो? हम तो बहुत खुश है पाकिस्तान से, गवर्नमेंट ने फैसला किया तो जाना है, तो अब जाएगा, तो जाएगा उधर देखेगा, अपना मुल्क देखेगा, तो काम शाम उधर करेगा। अगर बन गया तो नहीं बना तो वापस आ जाएगा। वापस फिर वीज़ा लेके आना? जी अब वीज़ा बना के आएगा, वैसे नहीं आएगा। वैसे मेरे बहुत दोस्त हैं, बहुत यादें हैं, बहुत वो बोलता है मैं वीज़ा भेजता है, सारा कुछ भेजता है। तो हमने बोला जब मैं जाएगा नेशनलिटी बनाएगा वापस आएगा फिर सोचेगा। तो बहुत खुश है, अभी रास्ता बंद है, बहुत मुश्किलात है। तो
नाजरीन वैसे अभी तक जो हमने बातें की हैं हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि अगर थोड़ा सा कोऑर्डिनेशन हो और इसी तरह कुछ राबते हो, कम से कम ये इतना एक मैसेज चला जाए बाकी सूबों में कि भाई यहाँ पर बॉर्डर बंद है, अगर आप लोग इनको निकाल रहे हो तो कम से कम 1-2 दिन के लिए या कम से कम बॉर्डर खुलने तक आप इंतज़ार कर लें, बजाय इसके कि ये फैमिलीज़ जो है ना ये यहाँ पे सफ़र हो रही हैं। मैं ख़ुद यहाँ पे इतना डस्ट है, इतना धूल है कि ज़ाहिर है फिर बीमारियाँ ही इससे वो पैदा होंगी और फिर इन लोगों के लिए ज़ाहिर है इन बच्चों के लिए फिर इसका बंदोबस्त भी, इलाज मुआलजे का बंदोबस्त फिर और ज़्यादा करना पड़ेगा। तो मेरा ख़्याल है कि अभी इसी वक्त सोचा जाए कि अगर बॉर्डर बंद है तो कम से कम उनके बैक से यानी पीछे से इनके हाथ होला रखें और इनको थोड़ा सा टाइम फिर दे दें ताकि जब रास्ता खुले तो फिर इन लोगों को इधर इस तरफ फिर आने दें। वैसे जो ख़वातीन है वो मेरा ख़्याल है कि वो इससे भी ज़्यादा जो हालात हैं जिसमें ये लोग रह रहे हैं या जिसमें इन लोगों ने ये 2 हफ्ते तकरीबन गुजारे हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि वो कुछ इससे अच्छे होंगे, वो इससे भी ज़्यादा बुरे होंगे। प्रोग्राम के बाकी हिस्से में हम आपको वो दिखाते हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त जो हम है ना वो जमरोद होल्डिंग कैंप पे मौजूद हैं। यहाँ पर हमारे साथ एक फ़ीमेल जो है वो मौजूद है। उनसे बात करेंगे कि यहाँ पर उनको क्या मुश्किलात दरपेश है, क्योंकि हमने जो बॉर्डर है तुरखम बॉर्डर जो है वो 17 दिन से बंद है और ये लोग जो है पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से यहाँ पर आए हुए हैं और यहाँ पर आबाद है। अभी हम इनसे बात करेंगे कि इनको क्या मुश्किलात हैं। मुरजानी दर तो हुआ है तासो दलता अच्छे टाइम रा से राखले और तासो दलता जनाना होता सस मुश्किलात दे अड़मादिले करता हुआ है। मुश्किलात खो यार मुश्किलात है खुद वो मुश्किलात है ना जोड़े दे दो मुश्किलात है दुम सर ना जोड़े सर पाजा खो पदाई जाए देखो मुश्किलात खो ज्यादा है मुझ दगा गवाड़ो दगा अल्लाह ताला मुझ दया दा द बॉर्डर खारा रायला की या बला खारा की दे खाना यो खा मुस्तमा खराइला की मुझ खपल वजायु खपल कोरो तवलाड़सो मुझ नन शपा शलम मुझ बे कोरो बे कोरा नाच वाड़ ना जुड़ी वाड़ मुख जाए इश्पेरा कड़ी बल जाए न वतली नो दा मुश्किलात डेर ज्यादा नो मुझ सर शोस दगा द्वाड़ा तरफ या तुरखम लार मुझ रायला की या बरत मुझ पाकिस्तान लार रायला की मुझ फल पर जाए सो मुझ डेर खुशहाल सो खुशहाल वो खुदरस कालम खुशहाली तेर करे दे पाकिस्तान के वहाँ खब क्या नदल जले खुशहाली में करे दा खुदा वोस मुझ डेर तकलीफ वाला लेते तकलीफ भी ज्यादा वोस ما تدوي تددي كم تاسو دالتا راغلي ودالتا د زنانه او تقوم داسه مشکلات او بنستا واشومان ادي سہولیات تاسو موجود دي موجود خو بس تا خو دش خو نه لکه د کورو دا واره و بس تا و په مشکلات مخلوق به خزيات ډیر دي که و برایم نور باندې رسره باندې کمیږي ارشه چې را باندې کمیږي خو زیاتې نه را باندې خلک ډیر دي خدای مشکلات خو د کور په ډول مشکلات نشته مشکلات خو زیاتې دلته به تمای تاسو خپل معذور نه جوړه تاسو دا هم په ویل چیر باندې ناسه په دې کرسي باندې ناسه تاسو دلته خپل شپار وسنګ تیریږي دا تیریږي په دا کرسي باندې ناسه یو می بیا ورا ولې من دغه سیم په دا باندې خپل نه یم خپل د شو نه یم اوس مجبور په دغه باندې و تیریږي خیر دي د مسلمانانو مې چې لږ غبره تراوړي او داس کو ملنس کو او چې شوی خروی بیا دې هم خیر وي چې خو ډېر موږ ورته تکلیف ته چې موږ ته یو لاره رایله شي د لارې ډېر مشکلات لرو نه انشاءالله شپه ده چې موږ نن دلته په دغه ځای وځای کې پراته یو خو نو دا ماشومان چې ډېر زیات شپږ سوه کسه نو دا یو ځای که څونه سودا یې څونه وساتل شم گزارا نشي سره کولی گزارا مو سخته ده جی بالکل ناظرین، جیسے کہ آپ نے اس کے فیمیل کی بات سنی، یہ خود معذور ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہاں پہ فیمیلز کو ہے وہ شدید مشکلات درپیش ہیں. یہاں پر بہت سے زیادہ فیمیل ایسی ہے جو بیمار ہے، یہاں پہ ان کو طبی سہولیات جو ہے وہ میسر نہیں ہے، پانی کی سہولیات جو ہے وہ میسر نہیں ہے. ان لوگ کا یہ کہنا ہے کہ ان کے لیے جو ترخم بارڈر ہے ان کا راستہ کھول دیا جائے یا واپس ان کو جو پاکستان میں ان کے اپنے گھر ہے، اپنی جگہ ہے، واپس ان کو وہاں پر بھیجوا دیا جائے تاکہ وہاں پہ یہ لوگ سکون کا سانس لے سکیں، کیونکہ یہاں پہ جو ہے رش بہت زیادہ ہے. تو ان لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہاں پہ یہ لوگ ٹائم نہیں گزار سکتے.
جی بالکل ناظرین، یہاں پر ایک اور فیمیل ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کے ساتھ بات کریں گے کہ یہاں پر کیا صورتحال ہے. السلام علیکم خورجانی دار تو وای چې دلته تاسو ته لکه څه مشکلات دي، ډیر زیات رش وینو، ډیر زیات داسې ځوانان مطلب زنانه دي چې هغه ته او چې کوم نور مسلې دي زنانه والے هغه ورته درپیش دي، هغه نه هم ګیلې کوي. تاسو په دې اړه باندې څه وایي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ما خواهش گزارش هم نمیکنم در شما بیاران و خواران که به خدمت ما همیشه شما حاضر هستید. دیم هم گزارش هم میکنم به ما سهولت ما صحیح است بیشک، مگم به ما میره کلاه شاید ما به میره ما بریم افشا یخی است، اشتکا مریضی زیاد هستند. شکرگزار هستم همه چیزی در ما سهولت میلاو میشن، مگم پیر به همی راه که کلاه کنید که ما به امر رحم که برایم هم به ما بسیار بهتر است. دیگه در سهولت ما چیز شک و بگ یا چیز گفتن نمیتونیم، خالی که امی یخی اپشرا است، اشتکا است، سینه بغل است، کلانا مریض است، زنانه زیاد تکلیف است. ام پیسه قیمانی است که ما مو سهولت خمون دست بتر کدام میتونیم. خالی سهولت ما این است که امیر حق ما که آزاد کنید، ما به امیر رحم گرفته در وطن ما پامون ایمانی بسیار شکریه. او دهمی به ما امقر ارزش میکنیم، دیگه ما زیاد چیز دیگه نه، تکلیفی ما امیه. جی بالکل ناظرین، یہاں پر ہم ہماری فارسی میں ہماری بہن نے بات کی ہے، تو ہمارے ساتھ یہاں پر ایک وہ ہے مرد حضرات موجود ہیں، ان سے اس کے حوالے سے بات کریں گے کہ اس کا ترجمہ کر کے بتائیے. جی سر. بسم الله الرحمن الرحیم. د خورجانی ویلې موږ ته هر څه پریمانه دي او اوبو سیستم هم صحیح دی او رزق هم چې دي هغه موږ ته پریمانه دي، صفایي هم هر څه پریمانه دي. موږ دا خواهش کوو چې موږ د تورخم لاره دواړه حکومتونه دي موږ ته لاره آزاده کړي، موږ خپل واپس خپل ځای ته لاړ شو. د خورجانی دا وینا ده. جی بالکل ناظرین، جیسے کہ آپ نے ان کی بات سنی، ساری بہن بیٹیوں کا یہی آواز ہے کہ یہ تورخم بارڈر جو ہے وہ جلد از جلد کھول دیا جائے تاکہ یہ لوگ اپنے افغانستان جو ہے واپس چلے جائیں. د خیبر دره خلار د تلو راتلو دا. وسیم صاحب اردو میں اگر ہم کہیں تو خیبر جو ہے یہ آنے اور جانے کا راستہ ہے، لیکن اگر افغانیوں کے کانٹیکس میں ہم کہیں تو پھر یہ صرف جانے کا راستہ ہے، کیونکہ یہاں سے افغانی ہو کے پھر آگے تورخم اور پھر افغانستان چلے جاتے ہیں. اگر ہم یوں کہیں کہ جانے کا راستہ بھی تھوڑا ڈھنگ سے ہونا چاہیے، اور دوسرا یہ کہ 40-45 سال کی مہمان نوازی جو ہے اس کو یوں ضائع نہیں کرنا چاہیے. یعنی جو یہ جس طریقے سے یہ لوگ جا رہے ہیں، اور خاص کر آپ کا مطلب ہولڈنگ سینٹرز اور اس میں رکھ کے، اور ابھی چونکہ بارڈر بھی بند ہے تو اس وجہ سے ان کو مشکلات کا سامنا ہے. بالکل بالکل. جی ناظرین، پروگرام شاہراہ امن میں دوبارہ خوش آمدید آپ کو کہتے ہیں. جس طرح پروگرام کے پچھلے حصے میں آپ لوگوں نے دیکھا کہ وہ افغان مہاجرین جو یہاں پاکستان کے مختلف علاقوں سے واپس جانے کی کوشش میں ہے، کوشش کا لفظ میں نے اس لیے استعمال کیا کہ وہاں پر تورخم جو ہے وہ کراسنگ پوائنٹ وہ بند ہے، تو اس وجہ سے وہ لوگ یہاں پہ پھنس گئے ہیں. آپ کو مختلف یعنی خاص کر پشاور یا بلکہ اگر میں کہہ دوں ازاخیل سے لے کے تورخم تک تو مختلف جگہوں پہ آپ کو گاڑیوں کے اوپر جو فیملیز ہے وہ آپ کو مل رہی ہیں. خاص کر سڑک کے کنارے یہ گاڑیاں کڑی ہے، لوڈڈ گاڑیاں ہیں جس میں سامان ہے اور ساتھ میں فیملیز بھی ہیں انہی گاڑیوں میں. اس حوالے سے پشاور میں تعینات افغان قونصل جنرل جناب حافظ محب اللہ شاکر صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. حافظ صاحب، پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. مننه. حافظ صاحب، وړومبی خبره خدا ده جی چې کم خلک راګیر دي او خاص کر د تورخم د بندېدو له وجې نه تقریبا زمونږ په دغه ځایونو کې د خلکو سره خبرې وشوې، د چا 18مه ورځ ده، د چا 13مه ورځ ده. په داسې حال کې دغه فامیلونه چې کوم د ژوند ورځې شپې سبا کوي ډېر ته سخت مشکل نه تېرېږي. جی نو ستاسې مطلب تاسې په خپله باندې د دې پاکستاني حکامو سره مقاماتو سره ستاسو په خپله کومه خبرې یا رابطه په دې حواله باندې کیږي؟ ځکه چې دغه خلک خو چې موږ وکتل د هغې حالات ډېر زیات داسې دي چې کمزوري دي. ډېره مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده ونصلي علی رسوله الکریم، اما بعد.
فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم المسلم اخو المسلم. دا ځینې معلومات به موږ درکولی، تاسو هم درکولی که نه، چېرې تاسو دا لارې باندې وګورئ د نوشهره څخه بیا تر تورخم پورې، خو تاسو خپله کتلي دي د روډ په سر باندې هغه د ګاډي د یوه نه ده، دوه نه دي، په سلګونو دي. بیا په دې یوه ګاډي کې دا یو فامیل نه دی که نه، په دې کې درې څلور پنځه شپږ فامیل یې اچولي دي که نه دغه ځای پورې، ماشومان دي، زنانه دي. او بیا دا دي که د یو ساعت دپاره 2 ساعت دپاره د شواروز دپاره انتظار وکړي خیر دی که نه. دا بیخي په شواروزونو باندې راغلی دي. حال دا چې اوس یو اندازه سردي هم ده، هغه د یو بستنې ته به هم ضرورت لري که نه. نو دا خلک چې دلته دي یو خوراک، یو څښاک، یو اوبو ته، یو داسې یو تشناب ته، یو اوداسه و لمانځه و ځای ته، دې ټولو ته ضرورت شته، د زندګۍ لوازم دي دا که نه. پرون یې موږ ته خبر راکړې وو که نه چې تاسو یو مهرباني وکړئ یو سرسري غوندې ډاکټر و دوا موږ ته راولېږي. دا ماشومان مریضان دي که نه، هسپتال بیخي نه غواړو که نه. حافظ صاحب یو خو دا ده جي چې دغه خلک ستاسو وړاندې هم دغه غوښتنه وکړله چې ګنې د چمن په رنګ یې د دغې خلکو دپاره کومه ځانګړې لاره دې ورته دغه خلاصه کړې شي، یا که فرض که داسې وي چې کوم داسې کوم پنځه رویه یو رویه دي دغې خلکو ته خالي کړې شي تر څو دغه افغانانو ویستو مطالبه یا غوښتنه خو هم د حکومت پاکستان وه چې دغې خلکو ته د تګ لاره برابر شي. موږ مې وویل که نه، حکومت ته دا ډېره یو دا موږ کوم مطالبه لرو، ډېره اسانه خبره ده، دومره اسانه ده، دومره اسانه ده. ما څه تکلیف راکوي؟ یعنې حکومت ته د دې لپاره چې خصوصي یو لاره خلاصه کړي پر بارډر باندې که نه، دا دومره ورته اسانه خبره ده که نه. دا زموږ مطالبه که چېرې داسې وایي چې یا یې پیسې غوښتلی یا یو ډېر کارګر غوښتلی که نه، نو موږ به شاید نه وای کړی. دا داسې یو اسانه مسله ده. مهاجر دي راوتلي دي، را اخراج شوي دي، په ګاډو کې سپاره دي، ښځې و زنانه دي. مهرباني دې وکړي لکه پر چمن باندې دا کار شوی دی، پر دې ځای باندې دې هم داسې یو فقط د دوی دپاره فقط دا وایي چې دغه د مهاجرو کمیټه دې راځي دا دې هلته ځان رسوي برحمتېږه بل نه که نه. دا مو درخواست وو. سمه ده. او بیا که دا مهاجر چې کله هغې طرف ته واوړي نو امارت اسلامي د هغوی دپاره کوم داسې ترتیبات کړي دي چې هغوی لاړ شي، ځکه چې اوس موسم هم په یخېدو دی، دغه خلک به تر څو حده پورې په دغه موقتي کیمپونو کې به پاتې کېږي. نو دغه تاسو په خپله باندې د هغه ځای دولت دغه نیولي دي؟ الحمدلله یو خواته شروع وړي، خپل وطن دی، خپل عزیزان لري، خپل کور و کلی معلوم دی. اوله دغه اولی کومک چې ورته یادېږي دا تاسو که زه ورغلی یم دلته تاسو باندې وګرځېږئ، سمه داسې د خوراک دپاره، د څښاک دپاره، د اوبو ترتیب، خیمې دلته هر څه تر هغو پورې چې دوی بیا انتقالوي، د انتقال دپاره یو مناسب وخت راځي چې یاره دوی اوس ولاړ شي که نه خپلې منطقو ته، خپل ولایت ته، خپل ولایت ته ولاړ شي، یا که چېرته حکومت یو ځای ورته تعین کړی هغه ته ولاړ شي که نه. تر هغو پورې ښه باوقاره باعزته که نه ډېر مصرف امارت اسلامي په دې ځای باندې کړی دی، ځای ورته جوړ کړی دی، او د زندګۍ لوازم یې الحمدلله ټولو ته برابر کړي دي، تر ډاکټره پورې، تر معالجې پورې، د اوبو پورې، تشنابونو پورې، خوراک و څښاک. حافظ صاحب دا خو مطلب دغه چې کوم شمېره ده دا خو ډېره زیاته ده، یعنې که مونږ دغه ته وګورو عددي دغه ته نو 30 لکه 40 لکه یادوي، هغه ځای کې یعنې بیا دغې ته به دومره زمینه برابره شي چې هغې دغه خلک به بیا ظاهره خبره ده روزګار به غواړي، دغه به هلته به ژوند کوي. بهرحال دغه خو به داسې مرحلهوار وي، خو بیا هم امارت اسلامي ته ځان دغې ته تیارول زما په خیال زویم چې د وس نه پکار دي. هغه دولت دی انشاءالله تعالی او حکومت دی. افغانستان دغه دی تقریبا شمېره یې وساته 15 میلیونه ده یا 40 میلیونه ده، هلته ګزاره کوي دا یو 3 میلیونه 4 میلیونه کسان دي که نه. نو په خپل ملک بیا صحیح آزادانه څوک مخ ته نشي درېدلی که نه، که مزدوري کوي، که خواري کوي، که معماري کوي، که بل کار کوي، ښه لارو ته برابره ده که نه. امارت ته دا تصمیم ورته لري چې انشاءالله د دوی دپاره د یو مځکو د یو نمرې مځکې دپاره یو ترتیب ورته ونسي ورکړي، او دغه رقم د اول کومک دی. بیا تر خپل ځای پورې چې دی وغواړي چې ته پلاني ولایت ته ځم که نه، موټران ورته ولاړ دي که نه، مفت مجانا او مصرف ورکول کېږي تر هغه ځای رسوي. حافظ صاحب یعنې دلته کې 40 کاله 45 کاله خلکو دا ځای کې وخت تیر کو، مونږ په خپله د برنامې مقصد هم دا دی چې مونږ ووایو دغه څومره کاله چې کوم ښه یادونه خلک وړي باید په دغه یو هفته دوه کې هغه یادونه تراخه نه شي. په دغه موخه باندې دغه پروګرام چې کوم دی دا مونږ کوو، خو
تاسو ګڼئ چې ګنې د دې ځای ولسونو خاص کر د پاکستان ولس او بیا تر اوسه پورې یا د اوس نه لږ وړاندې حکومت هم تر څه حده یا بلکې تر کافي حده پورې افغان کډوال چې کوم دلته ول نو هغه یې فیسیلیټیټ کړي دي، هغوی ته سهولتونه ورکړي دي. تر اوسه پورې وجې چېرته کې یو افغاني نه چا دا تپوس نه وي کړی چې ته په دې هسپتال کې ستا علاج نه کېږي په سرکاري دولتي هسپتال کې چې تو افغان مهاجر یې. نو دغه خو مطلب تاسو منئ که نه؟ دا خو بیخي منل کېږي، خو دا یو شی دی حضرت، دا یوه خبره ده. دا انسان سره دغه آخري صحنه کې نه وي، دا آخري صحنه ډېر ذهن نشینه وي. په دا آخري صحنه کې چې ډېر شور سره وسي هماغه شی بس هغه که چېرته بد ورسره وسي هغه بد یې تر پردې لاندې راولي. او که چېرې په د آخري صحنه کې خدا نخواسته داسې بده رویه ورسره وسي، د انسانیت خلاف وضع ورسره وسي، د بشریت خلاف وضع ورسره وسي که نه، کېدی شي همدغه یې په ذهن کې پاتې وي چې یاره دا چې دا 40 کاله سوي دي خو دا موږ مهاجر دا موږ انصار وه، نو ډېر ښه وخت تېر سوی دی الحمدلله. ډېر غټ غټ کارونه په دې کې 2 ابر قدرتونه راغورځېدلي دي په دغه اسنا کې. بالکل. او لکه تاسو چې وویله که نه دا رقم کې تعلیمي ادارې دي، که مدرسه ده، که اسکول دی، که هسپتال و، او کې تجارت خانې وي که نه، دا اگر د مهاجرو په وخت باندې خلاص وي په دې کې شک نشته که نه. خو دغه بیا د شا د ذهنه باره کله کله ووځي که نه. د اخري صحنه څنګه راویستلاست هغه وایي په دغسې رقم چې 17 شپې 18 شپې یو میاشت پر لارې باندې ولاړو که نه، او داسې مریضان راته پیدا شول او داسې ګرد و غبارو ځای نه و د شپې تېرېدو ځای. دغه یو شی دا ترخه صحنه ده لنډه دغه به او زه وایم چې دغه تر یادونه چې کوم خواږه یادونه دي چې دا ترخه نه شي. حافظ صاحب یو خو د دې ځای نه چې کوم خلک ځي نو مونږ د ډېرو خلکو سره ما په خپله په هغې کې پروګرامونه وکړل، د ډېرو افغانانو وروڼو سره زما خبرې وشوې. هغوی وایي چې مونږ دلته کې زده کړې کړي دي، مونږ سره څه کوم هنرونه وغیره مونږ زده کړي دي، مونږ د دې جوګیو چې هلته لاړ شو د خپل هیواد په بیا رغونه کې مونږ خپل ونډه ولرو یا کردار ادا کړو. نو هسې دغه سیز ته په کم نظر باندې ګورئ په داسې حال کې چې که مونږ ووایو چې په ایران کې هم 15 لکه مهاجر چې کوم دي نو هغه تلي ول مهاجرین شوي ول ایران ته، خو د هغې او په دې کې بیا ډېر غټ فرق دی. نو دغه هم زما په خیال زم یو ډېره مثبته خاطره ده. مثبتې خاطرې بیخي ډېرې دي که نه. هغه موږ په خپلو وار باندې په میډیا باندې او یوازې په مجالسو کې مو هغه ولا یو وار نه بې شماره مو دا خبره تذکره کړې ده که نه، دا ملک زموږ دپاره څنګه ملک و که نه. البته دغسې یو بشري ناورین چې راغلی دی لکه دا اوس او د انساني همدردۍ په لحاظ باندې که نه دغسې بیا په کار نه ده که نه. سیاسي مسایل باید په دې کې مطرح نه شي او موږ هم دغه غواړو. موږ هم دغه غواړو لکه تاسو چې کومې خاطرې دا هر مهاجر ځي چې ته یو ښه خاطره ځان سره یوسي. صحیح. دا پر سیاست باندې بیا مثبت اثر لري که نه، ځکه دا یو سړی دی په کلي کې کلیوال باندې راجمع کېږي څنګه راغله څنګه سولاست که نه، او قصې بیا خلک کوي، قصې بیا کوي که نه. دا خلک دا اوس میډیا د دې میډیا د لارې موږ یو خبره چا ته رسوو که نه، هغه هر یو د میډیا یو مسؤل دی کلي باندې راټولېږي که نه، دې دا کیسه ورته کوي. نو موږ چې یو ښه خاطره یوسي که نه، هغه نورې ښې خاطرې په دغسې یو بده خاطره باندې په داسې یو رویشو دغه باندې هغه داسې پیکا نه شي که نه. حافظ صاحب د تورخم د بندېدو سره به وړاندې له دې نه چې به کله مونږ وې نو یو خو به مونږ مریضان یادول چې یاره مریضانو ته غټ مشکل را مخې ته دی، دلته کې خلک راځي د چا عملیات کېدونکي وي، چا وختونه اخیستي وي د وړاندې نه. نو وړاندې به مونږ دغه تجارت پنجړو چې یاره تجارت هلته کې مالونه څښا کېږي دی پله. اوس هم تاسو ویډیوز کتلي خاص کر د ټماټرو او د انګور د هغې هغه، خو اوس په موجوده ټیم کې چونکې د مهاجرینو بلکې انساني مسله ده نو د دې وجې نه مونږ اوس ګڼو چې لکه د هغه نورې مسلې شاته شوې او دا انساني مسله د هغې نه لږه رامخکې پکار ده. خو د تجارت په برخه کې هم ډېر زیات نقصان واوړېدو د دواړو خواو ته. حضرت دا داسې یو خبرې لکه یو کور دی، په دې کور کې یو سړی مدرس دی مدرسې ته ځي، بل اسکول ته ځي، بل هلته دکانداري کوي، بل څه کار کوي، خو چې په کور کې داسې یو حالت راسي یو سخت مریض پیدا شي بس هغه څوک که تاجر دی که محصل دی هغه ګرځي پلار یې مریض دی او د کوما په حالت کې دی د مرګ په حالت کې دی هغه کارونه ګرد ورته پرېږدي که نه. همدغه حالت متوجه دی تر یو هسپتال پورې ورسوه که نه، ډاکټر ته یې ورسوه. دغه مسله به داسې راغلې ده که نه چې دا نورې مسلې چې د تجارت مسلې دي یا څه پېښې دي که نه نو هغه اوس موږ په نظر کې نه زموږ په نظر کې هم دغه مسله ده که نه چې دغه بشري ناورین دی راغلی دی که نه د دغه دپاره ستاسو په توسط موږ غږ رسوو که نه چې دا یو بشري همدردي ده، انساني همدردي ده که نه، او چې دا مهاجر ځي چې د دې ملک او د دې رایت په باره کې یو ښه خاطره ځان سره یوسي موږ په دغه خوشحاله وي که نه. او دا اوسنۍ که په دغه وضعیت باندې ولاړه شي که نه
نو ښه خاطره نه وي ځان سره. الله دې وکړي حافظ صاحب چې دغه پوله کولا وشي او تر څو دغه چې راګیر شوي مهاجرین فامیلونه دي دغه لاړ شي، خو دا څیز چې هسې دی نو د تورخم ده دومره غیر یقیني دی. تاسو تر به خامخا تجاران میلاویږي، تاسو له به راځي، تاسو ته به وایي چې مطلب داسې ډېر هغه زړه پې سړی نشي تړلی چې یاره په دې علاقه په دې لاره باندې به زمونږ دغه مالونه ځي او راځي، په روغ حالت کې به ځي او راځي. دغه ستاسو سره هم دغه خلک خپله ګیله شیر کوي چې یاره دا کومه لاره چې ده نو دا زموږ دپاره ډېره قابل اعتباره نه ده، ځکه چې یو څه وخت هم بندېدی شي. داسې اساسي ټکي خو فکر نه کوم انشاءالله ته، ځکه دا داسې لار ده که نه چې هم د دې ملک مالونه په دې لارې باندې ځي، بالکل هم د هغه ملک ته ځي که نه، یوازې یو طرف نه دی که نه. نو داسې طولاني مدت په شاید وانه خلي که نه، داسې اساسي ټکي به دا نه وي، دا به انشاءالله خامخا حل کوي چې موږ د خپل ځان د مفادات لپاره د بل د مفادات لپاره کوو، یعنې دواړه په نظر کې نیول کېږي. دا لار به انشاءالله داسې موقتي به داسې بنده سي، جنجال به پکې راسي، خو بیا د خلکو ضرورت دی، د حکومتونو ضرورت دی، د خلکو ضرورت دی. تجارت تر کافي حده پورې متاثره کو، لکه په وخت کې خلکو وی چې 2 اربه ډالره به د دې دواړه اخیزه تجارت چې کوم دی دې ته به ورسي. اوس په موجوده ټیم کې چې څنګه تپوس کوو نو 80 کروړه 80 کروړه ډالره ته دغه تجارت چې کوم دی نو راکم شوی دی. په دې کې دغه د بندېدو د ټکي چې کوم دی نو دا هم ډېر تاجران چې دي نو هغوی له هغه حوصله ماته کړي چې یاره تباني ماته یې که نه. تاجر خوارکي خو همدغه جایداد دی، ټول کال چې دی خواري کال چې داسې یو ګټې دپاره کوي که نه، چې هغه مال یې خراب سي یا لار پر بنده سي نو مشکلات سره مخامخ دي، ولې نه دي کړی؟ موږ سره هم شریکوي که نه، جی جی او شریکي کړي دي، اواز یې تر یو ځایه رسولی دی که نه. خو فی الحال ما درته وویل لکه چې داسې یو مریض په کور کې پیدا شوی دی، دغه غږ مهم دی زموږ لپاره، دغه مهم دی. انسان چې کله تر څو حده په دغه کې راشي نو دا نورې معاملې بیا دویم او دریم نمبر ته لاړ شي. ډېره مننه حافظ صاحب، تھینک یو سو مچ. جی ناظرین، شاعر امن کا آج آپ نے اس کا پچھلا حصہ بھی دیکھا ہوگا، آخری حصہ بھی دیکھا ہوگا. بنیادی مقصد یہ ہے کہ ایک انسان سے جڑے ایک مسئلے کو ایک انسان یا انسانیت کی نظر سے دیکھا جائے تو پھر بہت سارے مشکلات بھی حل ہوتے ہیں، اور بہت سارے معاملات جو ہیں نا، جب انسان کی بات آ جاتی ہے، جب انسانیت کی بات آ جاتی ہے تو پھر یہ باقی چیزیں سیاست، حکومت، ریاست اور اسی طرح جو تجارت، یہ چیزیں پھر سیکنڈری بن جاتی ہے. پہلے پھر انسان کے بارے میں انسان سوچتا ہے. یہی ہمارا مقصد تھا اور یہی آج کا شارع عمل تھا. اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ.